السلام عليكم ملګرو د پاکستان تحریک انصاف ورکنان د خار وی سی ولیات کورونا چکم دے پیدا رال ٹرانسپورٹ مستن و شرم ما ٹرانسپورٹ دان تنے اویلیبل کلے خو مست سر تاو چ پجے پجے بان چیک پوسٹ بھی او روڈن پنو ادے دوج کم دے من د خار نہ پیدا رالو او بس رغان ت انشاء اللہ کم دے من 25 7 منٹ کے بعد انشاء اللہ ورسو زما سر د خپل وی سی چیئرمین طاہر زما سر چکم دے تواب او نور ملګری هم را سر دی یاسین در اثر سبحان در اثر عبد الله در اثر سہیل در اثر من ټول مکه 10 15 کسان مکه ولیدل باقی پاتې شي کوم نه منګ روان یو خو صرف دا ویډیو مقصد صرف زمون تا او شرم پي من اثر کې چکن دې پی ټي صحیح ور کران یو من د عمران خان سره مينه تا او من د دې واجه په تر الو شهر ترانسپورټ مسله به په لار په ځبولي خو من مشن چکم دې زمون چکم ټارګټ چا غ منزل ته ځان ورسو خبره دارا چمن ګل ډی سی دارمانم پوره شی اوري کلام ولدا روډونه جوړي اوري راستا کام یا خبره ټیک ده راځه دا کا به وګو کو ډی سی ور روډونه جوړ کی صحیح ده ډی سی صاحب موږ له قانون حکمرانی دغه څنګه د لاندې وخت روسي ساسو من غو مدره من ګل خیر دی پیش ولي ډی سی صاحب خپانه شي من وا ډی سی صاحب خپانه شي نور الحق صاحب چې ته خوشاله من خوشاله یو الله دې ته خوشاله لري زمون ځوانانی زمون ټیم ناشته دې منګ چې کم ده دا خو دراغه ده چې من کې مور ته پیدا قاتل شو عمران خان زنده باد عمران خان زنده باد